الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين صدق الله مولانا العظيم عزت مند مسلمانان ورونو د انسانانو سره د ټول نخکل او خيستا شان چې مناسب دي هغه د تواضع عاجزي او عبدیت او بندګۍ دي انسان چې څومره متواضع او انسان چې څومره الله رب العزت ته تسلیم او د الله د مخلوقاتو سره په خه عاجزي او تواضع باندې تعامل کوونکی دغه انسانان الله پاک ته د لوړ مقام خاوندان دي او دا د الله په ټولو مخلوقاتو باندې ګران انسانان دي. الله جل وعلا شانه قرآن عظیم شان کې په ډیر صراحت سره موږ او تاسو ته فرمایي چې د دنیا ټولې ورکړې چې الله جل وعلا شانه مختلفو انسانانو ته ورکړې دي په هغې پسې سترګې را ایستل او په هغې پسې غمجن کیدل نه دي پکار. د هغې نه باید سړی په ډیر لوړه باندې او په ډیر عزتمندۍ او عزت نفس باندې تیر شي. یو شی چې ورته ډیر لیواله کیدل پکار دی او د هغې سره درست تعامل پکار دی او هغه خپلول پکار دی هغه دا دی چې واخفض جناحک للمؤمنین چې سړی د تواضع د عاجزۍ او د محبت وزرې په خپلو مؤمنانو وړونو باندې راټیټې کړي او د هغې سره درست تعامل وکړي. زمان خوږ پیغمبر علیه الصلاه والسلام په دغه امر باندې مأمور دی او هغه په امده باندې تعامل کو. الله جل وعلا شانه بار بار هغه ته په قران عظیم شان کې د همدې توصیه کړې ده. بل ځای کې لقمان علیه الصلاه والسلام هم خپل بچو ته د دې خبره کوي چې ولا تصعر خدک ته دې د خپل مخ له خلکو نه ماړوه او ولا تمشي في الارض مرحا او پزمکه کې هم د تکبر په شکل باندې مزل مکوا او هم دغه رنگ یو تبل ځکه چې وقصد في مشيك او دا قدمونه دي هم په تواضع او په عاجزي باندې واخله. او الله جل وعلا شانه ورته د دې امر کوي چې اواز دي هم د چا په وړاندې باندې لوړاوه م متکبر مغهګیګه د خلکو په وړاندې باندې د اواز ټیټ کا ځکه دغه تیز چغې وهونکي او لوړ اواز کوونکي چې دی هغه انسانان نه دي بلکې ناکاره حیوانات دي. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر په همدغه شکل باندې موږ او تاسو ته من حیث مؤمنان الله رب العزت امر کوي چې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مؤمنانو ته ووایي چې متواضعانه په لاره باندې لاړ شي خپل سترګې او خپل نظرونه ټیټ واچي او د نورو مسلمانانو په وړاندې باندې په سپین سترګۍ او شخص سترګۍ باندې تعامل ونه کړي بلکې متواضعانه سر ښکته په لاره باندې تیریدونکې او د هغې په وړاندې باندې د احترام اظهارونکې باید انسان جوړ شي. مؤمنانو ښځو ته هم الله دا امر کړی دی وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن نو عزتمندو وروڼو د رمضان مبارک په دغه ښکلي او مناسب فرصتونو کې د الله د دین سره د دغسې تعامل خپلول او دغه د عبدیت او د تواضع او د عاجزۍ مواصفات په ځان کې پیدا کول دا د هغه رمضاني غوښتنو نه دي چې الله جل وعلا شانه یې په موږ باندې ولګه او تنده او د خواهشاتو سره مقابله فرض کړې ده. الله رب العزت دې د دغه مبارکې میاشتې نه موږ مستفید کړي او الله رب العزت دې د خیر دغه مواصفات په موږ کې پیدا کړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملی باستاب اعتبار ملی.